سنگین اوس هم دغه شی ماشي ولسوالي حکومتداني د زمش پلاس کې ده او نور ساحه د دشمن پلاس کې ده شاوخوا بازار د زمش پلاس کې کوم وخت چې دشمن پر دغه سو دغه سړی نو چې کومه کور کې اپوستي یو یو اپوسته او له اخر راورشه د حکومتداني ته دوغه مقامات مشره نو مرکز کومک نه راستوي ناری به مکرلی چیغي مکرلی چې د خدای روی دی او مهمات خوراوي یو بل وکي هیڅ وخت نه راتلی نکلی وردو کومک وي نه دی ولایت کومک وي نه لیوا کومک وي ته ورځ مشره او مشره دولت هیڅ کومک نه دی راکړي بل ناری دی وای مرده سنگین تولاړو د سم وکړو د سم وکړو مګر دی هیڅ هم نه دی کړی ته ورځ کی مر مشره وو منه کوم د ډوډۍ سکل کړی اته ته ورته څرنګه اوسه چې دا مسوي دي زخمیان په 25 کاسه زخمیان وزمر دلته راغلي دي برای نه ور مشوار شو راو تر وسري نن ساره ته لري دا واچو دلته راوړي په 25 کاسه زخمیان کې مر دوه کاسه روغ ور سره راغلي مر نه پر دغه د لای شیدان سره چې دولت راوړل نه سول واته ورځ زخمیان پراته وینې جنبه دي دوه نه څوک نه و چې ما دا ویني ور بنیک